ادرك وطني اوغا وطني چينا نا اناردانا پودينا د پودینه په خواصو کې دومره لوی فیدی دي کاغذ یو یو بیانو منو زمون د جمعې مختصر ټیم وی خلک ګڼ وی د دم نشس وی نو ټیم لګي اناردانا پودینا ادرک او اوګا وطنه دا بوټ کې لګ نیمبو په قدر د حاجت ضرورت نیمبو ډیر نه استعمال بیا مارای کې انفیکشن پیدا کړي یا د ټماټر مېس کې اکل وبچي دي اب په کې لګي واچې او دا با یا بیخی پا نهر خوری او یا بی بیا دا خوراک نا دا روٹه نا گینٹا بعد استعماله رد تا چکم رگون تلی دی دا اللہ بادشاہ با فضل سرا بلکل اغا کلاوی و صفاقی حیران بشی خویو وخنا کم از کم چه دا عمل یو سلویخ تو رزیو که سونا دا عملو که لو دلر اگونا بد تکلو کی خکل مزیدار تجربه بھی باندیو کے حیران حیران بشی چی اللہ دے علاج بیر غذا کی تاسم رلوی طاقتی خیدے نو دا دلر دا مرزون دا پارا یو اوچت شیدے یو بل پکی دے اوگا دا سیب سرکا اوگا دا سیو سیو سیب سیو سرکا ایپل دا دی سرکا او ادرک او نیمبو او د نروم چو شات کم شات او تور مرچ می دکړي تور مرچ می دکړي او کلک د بکه 30 پات وته یو شوی یو یو ایټم دی دا حکمت کې 30 پات وته وی نو هغه څه چل کای اګه کمال دا وی چې په زور د خوده د الله په حکم سره رګونه کولا وی نو کدا خپل جوړ کړی شي او خورین لوخی لا او با ور کرده شی چه اغا او با مکمل اوس کی او دوبون اغا مور شی چه ستا دا جوڑه کرده دارو آزان ترا نکاگی خورین لوخی لا او با ور کرده شی او دا پا که بیا واچو لی شی او یو شنو رزی دا پا زیبانی پرتی اغی نرستو نیم پیالی او بطی ندا استعماله پا نهر بانی یو وقت نو در طول مرزونه اضافی وازگا دړه درګونو بندش هغه چې کم پکې اضافي واز غراغلی وینه غوړی کولیسترول وی الله تعالی بدل دړه د مرزونو نه نجات درکې او بل خبره دا د عجوه کجوره دا غي ګټ کې په خپل لاس وټکوا په دې عربو کې مونږه کله زو ملاوی کې هغه په پینزری اله باندې هغه لاس ډبلیو ور کوي نو خو هغه پته نه لګی چې هغه صحیح دی یا صحیح نه دی خپل لاس سره چې د عجوه کجوره هغه ګټ کې وټکه او آغا خب میں دکی او بیا کپڑا چان کی او داغی تلے واش گرم و بو سرا بلکل اللہ تعالی دا دا مرزونو نا حدیث نا ثابت داغی اللہ تعالی نجات ور گئی دڑا یو مریض چی اسم نشکولے چی اسم نشکولے او دے صرف یخ یو ببری دی سبری دی او دے دا بلے گی گرم گرم استعمالی نو بس انشاءاللہ تعالی دڑا دا مرستیان با اللہ تعالی سو کی نجات والا ورکی اے صرف دا راز دے او بخو گرمی یخ نزکا چی یخ او با سکڑا والے پیدا کئی دوین اللہ اترا کئی تاسو تجربی نصابی ترا کل سڑے اسکیڈنڈو کی اوینا تین دی رزیو نا کنٹرول کی اگی تا وہ رک دی کا وہ رو دنیک دی ولی چی اگی یخ کی کنا لو ترشی کنا نرونو انشاءاللہ تعالی دا حکمت خواندانو سرا علمو سر مرگتیا پیدا کئی ستاسو با روحانی او جسمانی اصلاح با کئی خیر دے کدی زیانو کے لگ ٹیم ملگی اللہ تعالیٰ بدل پا دا غٹیم در کولو باندے دیر لوے خیر و بدلی در کی خو اس را تا دا پا خپل ایمانی ہوئے چی دانی مگی انٹا یا درے پا وقت مو سر تاسو ناسوئے روحونم خوشحال شو کنشو خواہ پاکستان دے زندہ بادی اور پسی دے علماء آواز رانا گئے علماء دیو بند دے زندہ بادوی او دعوت و تبلیغ دے زندہ باد وی او د ټولو نه اولا او بالا دے عقیدہ د ختم نبوت دے زندہ باد وی او تاسو عوام او زمونږ د پاکستان ملک خدادات پاکستان دا سرسبز وطن دے زندہ باد وی او علما
چې مدرسین څومره دي الله تعالی دې دا زنده باد ولري الله دې زما مور او پلار وبخي امين وای الله دې ستاسو مور او پلار وبخي اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا شر ما قضيت الله اكبر ولله الحمد.